بسم الله الحمد لله. يو حديث تتريم ودا حديث دا تسلي حديث دي او بديس قسم خبرو بانده دا انسان زرارا طوليه. رسول صلى الله عليه وسلم وي لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة دا امتحانونا بدي مؤمنان وصرو زنانا بدي طولو بانده رواني او هميشه با مؤمنان با امتحان كي دا خبر ياده كان چ همیشه مؤمن په امتحان کې دی. قصې امتحان وي په دې باندې فی نفسه و ولده و مالی، کله به دا د ذات سره تعلق ساتي دا امتحان، او د ده نفسي امتحانونه مرضونه او قسمه قسم مسلې به ده ته جوړیږي، او کله به دا امتحان د ده د بچو د طرف دی، او کله به دا امتحان د ده په مال کې فقر غریبي ورته ورسیږي تاوان وکړي. دا قسم امتحانونه په دې مؤمنانو باندې راځي. سو پوری بدا امتحانی حتی یلق الله و ما علیه خطیئه، تر دی پوری چه دا مومن دا اللہ سر ملاوشی و دا دس گنانی. دا دیر غط خبره دا چه یو سره دا رب سر ملاوشی و دا دی گنانی و دا گنان پاک صفا دا اللہ مخیل ورشی. دا دیر غط خبره دا، او دا صرف دا مومن دا پاره دا. یو بل حدیث کدی ولیس دالک الا للمؤمن، او دا صرف دا مومن دا پاره چه پا مومن بان امتحان راجی، او امتحان پر طول رازی، پر کافر و مسلمانانو پر طول بان امتحان رازی، او خیر صرف دو مومن دا پار دے پر امتحان کی، او اجر صرف دو مومن دا پار دے، که کافر بان امتحان راغے دا غا اجر نشتا، او خیر صرف دو مومن او اجر دو مومن دا پار دے. اللہ سبحانه وتعالی دل ورا اجر ورکی دے دی، انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. اللہ سبحانه وتعالی بے دسی خلق لا دا قیمت پا ورز بانی پورا بدلی ورکی، دا غد امتحان و دا غد سخت و دا تکلیف او دا غد صبر.